نحمدو ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اصل کې دوه قسم حدیث راغلي یو قسم حدیث داسې دی چې لا عدوا ولا طیره فی الاسلام په اسلام کې د یو نه بل ته د مرض لګیدل یا بدپالی نیول نشته بل طرف د حدیث کې راغلي چې تاسو د جزام والا مرض والا داسې تختې لکه څنګه چې منظرین تختې دوانو حدیثونو کې علما کرامو تطبیق دا لیکلی د یو نه چې بل ته مرض لګي دا د الله په حکم سره لګي او لګېدی شي او د دویم حدیث مطلب دا دی چې تاسو احتیاطي تدابیر هغه اختیار کړئ اوس په احتیاطي تدابیرو کې مثال په طور باندې یو سړي ته واقعتاً دا مرض لګېدل دی د کرونا وایرس ورته لګېدل دی او دا ډاکټران او محکمې صحت دا وایي او زموږ دغه مفتیان حضرات مفتی اعظم مفتی تقي صاحب د سواد مفتی اعظم زموږ استاد مفتی سردار علي صاحب او دا وایي چې تاسو دستانې په لاس کې د دغه مریض خدمت وکړئ ځکه د دې چې خدمت نه کوي به څه کوي نو که دستانه سړی په دغه ټایم کې په لاس کې یا جیکټ واغوندي یا خولې ته ماس واچوي دې کې هېڅ خبره نشته دا کولی شي او په دغه کې د دغه مریض خدمت کوي په عامو حالاتو کې که دستانه نه وي او که سړی په خیر وکړي نو انشاءالله داسې څه مسله به نه وي د هغې دپاره بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم درې پرې وویلی شي او په ځان دم کړلی شي انشاءالله تعالی که چا سره سړی په خیر کوي او هغې به انشاءالله څه مسله نه کوي دا تاسو ډېر ښه تپوس وکړو او وختي چې کله زه په دې جامع مسجد امان الله خان کې پیشمام یم او جامع مظهر العلوم مینګوره کې مدرس یم وختي ما ته چا ټلیفون وکړو آصف صاحب نومې دی د چینه مارکیټ کې دکان دی چې هغه ما ته وي چې ما دې پی له زکات ډېر په ښه طریقه ادا کړو پرون ما وکاته چې خلک مزدورۍ لپاره راوته وو هغو سره بیلچې کشې دا ورسره وو لیکن هغو ته کار میلاو نه شو او د دې مثال یو کرفی ده ځکه چې پولیس او محکمې صحت والا دا حکم جاری کړل چې په موټر سایکل ډبل سواری مه کوئ رکشه کې بره دوو کسانو سیوا نه ځئ د هغې هغه اخوا طرف ته نتیجه دا راووته چې کرایه نه سیوا شوې دوکانونه بند شو نو غریب ته واقعتاً چې زیات زور ورغللی نو هغه عصب وي چې ما پرون زکات ادا کړه د غریبانانو ته مې ورکړم زه هم د هغه چې کله ما ته رابطه وکړه بیا ما تاسو سره رابطه وکړه تاسو د عمر کې الله برکت واچې سوالټي والا سونو مشران دي تاسو راغلی او زموږ دا پیغام اوس مخې ته ورسوئ قرآن کریم کې الله جل شانو فرمایي من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيرا سوک ته هغه کس چې الله له قرض حسنه ورکي الله به ورله د دې دوچند ورکي دا یو خطرناک وخت دی چې دې کې غریب سره د خوراک درک نه لګي لهذا مالداره خلک چې په هغوی زکات فرض دی هغوی به د الله جل شانه د رضامندۍ دپاره یو خو په صحیح طریقې به زکات ادا کړي دا نه چې زړې کپړې موندلي هغه راوالي چې دا غریب ته ورکي یا کم لوښي نه خرڅېږي هغه راواخلي نغدې روپۍ راواخلی او په دې ایمرجنسي موقع کې که په بهر ملکونو کې زموږ مسلمان وروڼه دي او که پاکستان کې دي او که په سوات کې دي که مینګوره کې دي او که په کلیو کې دي عشر ادا کوي او کوم د کلیو خلک چې د پټو کوم عشر دی او د هغې نه علاوه چا ته زکات پاتې ده زوړ هغه زکات راواخلی او مخې ته چې اوس کوم زکات اکثر خلک په رمضان کې ورکوي اوس هغه زکات ادا کوي ځکه چې اوس سخته ده په مسلمانانو باندې او د سختې په ټایم کې د یو مسلمان سره تعاون کول دا یو غټ جهاد دی ستاسو قبر به روښانه ستاسو قیامت به روښانه او چې چا زکات ور نه کړ د خپل پیسو سره دا یو ځای کړی حدیث پاک کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي ما خالدت الزکات مالا قط الا اهلکته چې کوم سړی زکات نه ادا کړي د دې مال د زکات پوجا هلاکی مطلب پر دې حق به کې برودی دي کې د غریب حق ته ځکه قران کریم کې سورۃ المعارج 24 نمبر آیات کې الله جل شانو فرمایي وفي اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم د دې مالدارو خلکو په مالونو کې یو حق معلوم دی چې هغه د سوال کوونکو د غریبو خلکو د پاره دی نو لهذا په دې سخت ایمرجنسي موقع کې ټولو مالدارو خلکو ته چې کوم صاحب جایداد دي او مال وسره دی په هغو زکاتونه فرض دي
د خدای د یری دغه زکاتونه په صحیح طریقه باندې غریبانو ته هم په دې ورځو کې ادا کړي. الله واستاسو مال کې برکت واچي، اخرت به هم خوشاله.